مینه وال یو ځل بیا د غریبانان یوسف جان په یو داسې کیس کې راغلی دی. د کیس نویت ته چې وګورم ډېر خفه شم. د وخت کاکوني سره د ترکي نه دمګړې راځي ورسره زیاتی کوي، دغسې د ټولو پښتنو سره زیاتی کوي. پښتانه څوک د چترال نه، څوک د سوات نه، څوک د کراچۍ نه راغلي په حیات آباد کې پراته دي. د وخت دمګړې ورته وایي چې نن راځم سبا راځم، نن راځم سبا راځم. د وخت دمګړیا چې ته نه راځې نو ته ولې زموږ پښتنو پورې خندا کې؟ د وخت کاکوني سره ډېر زیاتی شوی دی، ده سره هم ډېر ظلم کړی دی. راځئ مینهوالو تاسو دا خبرې واورئ. ښه بچې، تا سره څه ظلم کړی دی؟ یاره جي، ما سره خو داسې ظلم کړی، مونږ کره غوا وه دغه رنګه، هغه ما نه خلاصه شوه. نو ما چې کوم دی هغه سکول ته لاړه، نو هغه چې سکول ته لاړه نو زه هغې کې سکول کې دوه درې واړم خو کل نو زه چې ورپسې هغه سکول ته لاړم نو ماته هغه استاذانو یاره تاسو څه واړه یې چېره ټایم دی نو دا غوا دلته را خوشي وي. ما یاره دا خو ګونګی مال دی، نه پوهېږي چې زه پوهېږم نو زه دې سکول ته راشم که نه. نو هغه زه بیا کینولم، ماته دغه رنګ چې کوم دی دغه راکو چې دا چې ګونګی مال دی نو هغه پېښور ته چې کوم دمګرې را روان دی دغه ته بوزه که نه چې ګونګی ده. نو ما یاره دا خو مه ډېره ښه مشوره راکړه. نو ای راته زی زی ګوشه لرسه نو ما ای وی ړاندم صحیح کېږي ورسره، کاڼم ورسره صحیح کېږي، ګونګیان هم ورسره صحیح کېږي. نو دا ګونګی وه بله مونږ کره میشه وه چې کوم دی ړنده وه. نو ما ورپسې امبولینس راوست، هغې کې مې واچوله، غوا مې هم ورسره واچوله او میشه مې هم واچوله، مونږ کره چرګه وه هغه مې هم ورسره واچوله. ښه بچې، د وخت کاکیه غوا خو دې چې کوم دی نو ګونګی وه، هغه دې زبان دپاره بوتله، نو دې میشه باندې څه چلو؟ یاره جي، دا خو دغه رنګ ړنده شوې وه، مخکې ته به که ړنده شوې وه دا به چې کوم دی دا مخکې سمه وه، لکه ما به چې غبار پړاولو نو دی به م راسره پړاولو. ښه بچې، یو دا راته ووایه، دا چرګه دې ورته څه ته بوتله؟ یاره جي، چرګه خو مرته دې دپاره بوتله، لکه څنګه چې مطلب خلک دی یو فون سیم وي خلک یې زونګ تاړی. نو ما وی دغه رنګ به را دا چرګم چې کوم دی دا به د زبې دغه ته واړی. نو ساسې م کړوکه چرګه ده نو پی مې خو به راته کوي کنه چې زبې دغه ته یې واړی راته. ښه بچې، د وخت کاکونیا دا راته ووایه، ته چې کله دا ټول ځناور د ځان سره بوت نن نو په دې خو به د تا ډېره خرچ هم شوي وي. او جي، دغه رنګ د ما ډېره خرچ هم شوي وه. دغه رنګ لس مې ورسره د بورې بورۍ وړې وې، لس مې ورسره د کلو بورۍ وړې وې. دغه رنګ یو ټریلا بوس مې هم ورته هلته راغوښتی و، یو 30,000 روپۍ مې ورته هلته ټوکړۍ اخیستې وې. هغه رسۍ م رانه وخوړلې هر ځای کې او هغه دمګر یې م رانلو. ښه بچې، د وخت کاکونیا تا سره خو ډېر زیات ظلم شوی دی. د تا د چهرې ته چې زه وګورم تا باندې زه ډېر زیات خفه شم. څه وین غواړې؟ حکومت نه څه مطالبه کې؟ د وخت دمګړي نه څه مطالبه کې؟ نو بس د وخت دمګړي نه خو زه دا مطالبه کوم، دا ډیس چې ته وینې نو زه یمه که دا دمګرې ماته چېرته مخې ته رالو نو زه خو یې داسې ژوندی نه پرېږدم. دا ډیس ورپسې زه ګرځومه، زه درته په دې سر باندې وم چې دی خو درته زه مړ کړمه. مینوالو، د وخت کاکونی سره ډیر ظلم شوی دی، تاسو واورېدل. زموږ د دې ویډیو هرگز دا مطلب نه دی چې مونږ چا دمګړی پورې خندا کوو، خو صرف افسوس په دې خبره باندې راشي چې زموږ پښتانه ډیر زیات وکړېدل، ډیر ورنځېدل. څومره مینوال چې کوم دی، څوک د کراچۍ نه، څوک د سوات نه، پروډونو باندې دغسې پراته دي، لړزېږي، چا کواټرې نیولې دي. او مینوالو، دا د وخت دمګړی رانلو؟ نو د وخت دمګړیا ته چې نه راځې نو صفه ووایه کنه، صفه ووایه، زموږ پښتانه به نه کړېږي. د وخت د کاکوني ته چې وګورم درنګ دی کو سات دی دې په ژړا کېږي. ښه بچې، ژړه ما څه وین غواړې؟ دمګړي ته څه وې؟ بس دا دمګړه خو